السلام علیکم سر جی. وعلیکم السلام. څنګه چل سر جی؟ خیر خیر دے ٹک ٹاک شکر دے امن دے سر جی. اٹھون تو درے گا ایڈمیشن کوما خا خا دا سے کار دا اول 500 روپے جمع کا خا جی آوا دا والے جی دارا کے جی دا والے دار دا چ کم سیٹ نہ ادھرے گے کم سیٹ تا ادھرے گے کنا سر جی ز خو چیئرمین نہ ودارم چیئرمین نو چیئرمین خو 5000 روپے فیس تا 5000 آوا یار سر جی یقینو کہ چخ پلا ٹانگا میں دا ٹانگا چلو ما کلی خلق ہوتا ہے لگا خو صحیح دے کلی ولا ودرا ولا کنا او یخ پلا ویلاڑا فزان تا خبر دا خو فیس خو 5000 دا کنا ہاں تو سر جی بیدا سی کورو کچے گاڑے ولا چشمے اچانک اندر میں دا ہے یار کوئی دن کم بازار میں سر چھ ٹرک کر جا دا صحیح دا دا والا چٹا صحیح شو بس دیر دے پاس دا نشان پر سر اٹھ مگ ماتو دا دیر دے بعد نشان لینا کو آ وا وا دا صحیح دا صحیح شو ٹھیک شو دا راشا مل راشا دا چشمے دا والا اوس دے پارسا ڈاڑا ماڈو وی راشا دا والا یار راشل والا دا چشمے خیال کا ڈاڑا ماڈے دے ونا وی احمد گورا وا احمد گورا کوئی کھنے کنا نہ کر سے چل شو لے نشانے را لے ہاں دوسی ہے آو کنا نو سنگ چل دے مونگ دے نشانے سپات ورے کنا پتو کنا ولی خیر شاہ دی پرے نشان دا ڈر سخت خراب کڑی ہو رنگ ور پسو کو تے اشرا بدل کے یرا رنگ ور پسو کو تے دس نو ڈیفرنس نشان دے رنگ ور پسو کہہ رہا تا مزہ کرنے کی حکومت پکرن کے دی بجلی پترن کی صحبت نے شوال وہ شوا کار دا پرے اس کلی کے پکلی کے مشرمائی کنا اس بخلا تے ڈیبرے ڈیبرے کی گرو خنشان نرو نہ کرتا بوئی کو اس پک سکیو شنا اس بابا کے سکے یرا او دین خ مٹانگا ہا و یرا چٹانگا وی چلاوا تا تا چے وسو دا پٹانگا دے ڈیرے خوا خپل مزدور خدا اللہ کلی ودرا ولے ہم کنا نو سو سو کم احمد گلا بس روزے دروان دادا پارا بس اسپیشل دوا کو مات ڈبرے پاشی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم سنگ دل دی بر خیر دا شکر دا سو سال دی کم پلا روانه بس زم دا سیرا ووٹ پس گر زم بس دا پر چلے چیر میں نے سیٹ کم نہ کنا دا دی دی بر دا بس 25 سیوٹ دا ٹول من دی دی بر پس دی کلا ہاں بس اللہ دی اپ دا کا خوشال کر یو تصویر بس صاحب تصویر بس ہاں پوسٹر موسٹر کی کنا بینر بینر دے پر او دی بر پک لگا والا کو نکلا دے رکھٹ میں صحیح ہے چیئرمین څوک درته چې موږ وای کنه بدلته خپل سره واه خپل کار ته به خلان پرې به اس په لنجې دی وړو کنه نه ته لنجا کلی ولا ز پلانجې و مو سي ګورو خا ټنګا می خا و خپ خمه دې ټنګا می خا و خو بس نو تا ته چا و چې وټو نو دا وداره پرې دا مړه یرا خاطر د څوک عوام دو عوام راغله به روغ وځي زړه را بار کسي ملاو شو ورته برکې تر غلي زر کا ورته نشته پاس شو هغه په خوشاله کې مرته چا کړتلو ګمنډه ها
او ډیبره نه ته بیا را لینو دا ډیبره ستتم ما تخپل ډیبره نو کلی ولا بخام خو یرا خله مې خطا شو څنګه دې خپل خطا شو وړه کونو ډیبره ډیبره بادر باندې لاګی کنه یرا چر اباره کزر کو شهر چې تنه نشته نشته دې ډیبره مر شو ورته خوشاله نه مر شو بس الکه تا په ځای به ما خراب کی ورته هغه پوسټ چیرمن شو ته خوشاله نه بیا ټیک ورو مر شو ځه دې ورته یار اجازه نه لکه تنه سامي چې تم ما د ډیبره ډیبره خبره وو